Bismillah ar-Rahman ar-Rahim nan ba mongga unit number 2 lecture number 7 antiviral drugs che da hagi pa bara ki ba khabari kaw che antiviral drugs che di aga sadi aw yani matlab antiviral drugs che di aga mong pa kam kam conditions ki war kaw ya antiviral drugs che di aga mongga che di da antiviral infection da par war kaw che da hagi treatment wo ko da hagi preventions pe wo ko aw da din ilawa pa di ki ba mongga da hum discuss kaw che matlab da pakam categories ki di zamun sara ya kam viral infection chi kam patient ta shwe de chi agaba atab education work out chi de ba sang zan further chi de de infection zan prevent kai ya ba chi de sang ra da body na chi de da virus chi da pati sang eradicate ki gi pakam process ban ba ki gi pakam tariqa ba ki gi din ilawa ba munga nursing measurements ba kaw yani matlab de patient la ba bct ko behavior cognitive therapies bol kaw aw da patient chi de ba pa khabar ban po kaw chi da disease chi de دا ٹریٹمنٹ په کم طریقه باندې کو یا په کم ټایم کې په کم سټپ کې کم یو ډرګ اغستل واړی د دې پریوینشن چې دې په کم دغه کول واړی یا دا مونږ ډیسکس کوو چې دا ډیزیز دې ته په کم سټیج باندې په سټپ 1 کې دې سټپ 2 کې دې کې په سټپ 3 کې دې او بیا د هغه لپاره سپیسیفیک ډرګز دې هغه به ته مونږ ورکو اوس راځو دا وایرس اوور ویوز لین مطلب مونږ دا ډرګ چې کم بچا په اړه کې خبره کوم دا انټی وایرل ډرګز دي یعنی مطلب هغه ډرګ چې هغه کم وایرس دي چې کم خطرناک وایرس دي چې هغه زموږ سره د باډي سیلز دي هغه خرابای د هغه په اړه کې مونږ باول نه وایرس په اړه کې خبره کوم چې دا وایرس څه سیس دي نو ول نه دا چې مطلب پم سی کیوز کې دا راځي چې اوور ویو کې مونږ وګورو چې وایرس سره دی چې مطلب وایرس چې دا اوبلیګیټ انټرا سیلولر پیراسایټس دي او پدې کې چې نو مطلب سیلوال هم نشته دي او سیل ممبرین پکې هم نشته دي نو پم سی کیوز کې دا راځي چې مطلب هغه کم یو دغه دی سیلز دی یاغه ته مونږ سوایو چې هغه زموږ سره پای کې سیلوال هم نشته سیل ممبرین پکې هم نشته هغه ته مونږ دویم سن موینا هغه ته مونږ هولو پیراسایټس ورته وایو نو دا یاد ساتي چې مطلب مونږ وایرس ته چې دی هولو پیراسایټس وایو په سوجو وته وایي ریزن یې سره ځکه چې دی لیک سیلوال اند سیل ممبرین نو پدې وجه باندې مونږ سکو د دواوی او بل دا چې وایرس کم دین دی اوبلیګیټ دی او انټرا سیلولر پیراسایټس دی اوس کوم وګورو دا کم پیراسایټس دي زموږ سره د چې کله خپل یو پروسس کوي خپل یو سایکل کوي د هغه د پاره امپورټنت دي د پاره به هوست یعنی باډیز بسې هغه به تاویل بلې کین کیس پرځ کې د پیراسایټ ته هوست یا باډي اویلیبل نه وای مطلب هوست ورته نه یو مریض چې کم د افیکټ کوي کنه کپرځ کې دا وته اویلیبل نه نو د خپل سایکل چې دا غن شي مکمل کوي دا هم پم سی کیوز کې راځي چې مطلب هغه کم یو وایرس دي چې د هغه د پاره هوست دي هغه مست دي دا غن بغیر چې هغه د غن شي کوي هغه زموږ سره کم انټی وایرل دغه چې مونږ ورکو دا هغه کوم وایرس خلاف ورکوم دا زموږ سره هغه دغه دي د دې علاوه کوم وګورو د دې تمونګه چې د خپل دغه هوست چې کوم دی راغی نه بغیر سایکل نشي راغ کوی نو په دې وجه دې تمونګه سوایو دې ته اوبلیګیټ پیراسایټ فاین دا هم راځي ایم سی کیوز کې یاد ساتي د دې نه علاوه کوم څنګه چې ماته ستوي چې دا وایرس شیدا زموږ سره اوبلیګیټ پیراسایټس دې په دې کې زموږ سره سیلوال سیل ممبرین نشته دي نو چې سیلوال سیل ممبرین پکې نه نو د دې چې کوم میټابولیک پروسس کیږي نو هغه بم سکی یا به زموږ سره دې په خپل نشي کولای لکه کومګه وګورو چې سمره زموږ سره نور کم دغه دی مایکروب دې د هغه نه سره یعنی مختلف دې دا کوم وایرس چې دې پخپل یو ریپلیکیشن هم نشي کولای او باقی چې سمره زم سر نور مایکروب دي هغه پخپل باندې ریپلیکیشن کوي نو پم سی کیوز کې دا راځي چې هغه زمون سره کم کم مایکروب دي چې هغه پخپل ریپلیکیشن کوي او کم چې دي هغه زمون سره چې دي پخپل هغه کم مایکروب دي چې هغه زمون سره خپل ریپلیکیشن پخپل نشي کولای او نه خپل میټابولیک پروسس کولای شي کې نه هغه کیر اوټ کولای شي هغه زمون سره وایرس دي او د دې علاوه کوم وګورم دا د دې ته سید یو مخصوص هوست وته ضرورت یی کین کیس پرس کې هغه ته ملاویږي خو دې خپل لغه کوي هغه نه ملاویږي نو بیا نه کی لګل ته دا مخصوص نو مطلب دا دی چې کپرس کې مونږ ګور یو کس ته دا غا انټی بو ایمیون سیستم چې دا غا ډیر زیات سترونګ دی نو بیا به سکیږي د ته هغه هوست خو به ملاوي شي خو دومره په دومره افیکټیو نه لکه سون چې دی په ویک ایمیون سیستم وال باندې او د دې نه علاوه چې دین مطلب ضروری خبره هم دادا کپرس کې دی په هو دغه ته سیلته نه نوځي او سیلته انټر کیږي دا غي د پاره امپورټنت خبره دادا چې د تبره هوست باډي ضرورت دی کپرس کې ته هوست باډي میلاو شو نو دی بس کېږي دی بیا الته انټر کیږي په کمز کې کم په هوست کې چې سیلز دی هغه ته بده انټر شي نو کپرس کې چې دی الته کې هغه هوست ته میلاو شو دا هوست سیلته چې دی هغه ته دی انټر شو نو دینه بعد به زمو سر سکیږي په دې سیلز کې چې کم دن زمو سره انرژي دا دغه انرژي بده سکیږي دی به د ځان د پاره استعمالي مطلب پدې کې چې د خپل کم پروتین جوړي چې پدې پروتین د راواخلي بیا په دې ډي ان ا او ار ان ا جوړي نو چې کله په دې ډي ان ا او ار ان ا جوړي د هغه ډي ان ا ار ان ا د سنتس د پاره بدې سکه د هغه سل چې کم انرژي لا بدې
پروٹین ته دغه کو د پروټین نه بده سکی پروټین خو اسینشل کمپوننت د ډی ان ار ان ای لپاره دی بس کی دی په خپل کم دا وایرس شي د خپل ډی ان ار ان ای د جوړیدو لپاره به دغه د سیل دا پروټین چې دی په سنتیسس کې استعمالول شروع کی نو په دې وجه باندې چې دی د دې وایرس شي دا خبرم یاد ساتي په ایم سی کیوز کې راځي دی چې مطلب دا وایرس کم دی د مړه کول چې دا لګو ډیفیکلټی مطلب ګران د زکه ګران دا چې دا کم وایرس شي دی دا زمو سر چې دی انسایډز دی په سیلز کې دی د نن زمو سره پاتې کیږي او نو په دې وجه باندې دی دا ټارګټ کول چې دی د لګو ډیسیژن دی لکه ګران نه په دې وجه باندې دا مونږ مړ کولای نه شو ځکه چې دا زموږ سره پسل کې دن نه دا صرف مونږ ایریډیټ کوو یعنی د باډی نه ایریډیکیټ کوو د باډی نه بهر ته وباسو او د دې علاوه چې څومره د غری دا ډرګز مونږ کم د غور کوو کنه دا انټي وایرس یا وایرس ډرګز چې کم دي دا چې کم مونږ ورکو نو دا مونږ د دې لپاره ورکو چې دا غي سره سره دا یو خطر هم د چې کم دا سیل چې دی دا هو ټیک د دې باندې ایریډیکیټ کې دا به کمزور کې یعنی مطلب ختم به کی کم چې دا وایرس سیلز دي خو د دې سره سره زموږ سره نارمل سیل زوم دینو کا پرز کی مونږه غا نارمل سیلز شي دی دا خراب سیلز شي دا مونږه کل کو خالته سره غا نارمل سیلز زوم دا کیګنو یو دای وجه هم د چي پدی وجه باندې مونږه دا سیلز شي دی دا کل کول نه شو صرف جست مونږه کو هغه ډرګز ورکو چې کم دا سیلز جوړ شوی دی کم دا افیکټډ سیلز دی کم چې دا انټي وایرل سیلز دی چې دا مونږه سکو ایریډیکیټ کو یعنی هغه ډرګز ورکو چې مونږه سکو ایریډیکیټ کو دا ما دا خبر چې مونږه مړ کولې پدی مونږه شي دا زم سره په سیل کې دن نه دا خبر دی ایم سی کیوز د پاره ډیر زیات امپورټنت دی دا چې دینو یاد ساتي وس کومنګ وګورو دا هوست سیلز دی مطلب څنګه دا وایرس دی د سب پروسس کوي یا سب طریقه کار کوي چې په هغه باندې دی سکے د دې دی باډی ته چې دی مطلب دا هوست باډی ته نن موجود اصل چې دی دا مطلب دغه کی افیکټ کی نه افیکټډ سیلز ته جوړ کی په کم طریقه باندې کوي نو ګوره دا زموږ سره هوست سیلز دی د یک نمبر ته ګوره دا وایرس راغ چې کله دا وایرس راغ دی بس کی دی بری دی سیل سره سه شروع کی مطلب اٹیچمنت به شروع کی چې کله د دې سیل سره اٹیچمنت شروع کونه دا سیکنډ دغه به وسې دی خپل یو پروسس شروع کوي چې کله دی خپل یو پروسس شروع کی نو البته دا وایرس بیا څه کار کوي دی به انکوټینګ شروع کی چې کله دی انکوټینګ شروع کی نو زموږ چې کوم دا هوست دی په دې کې چې دن کم زمو سر دا نیوکلیک اسیډ دی یعنی کم دا سیل نیوکلس چې زمو سر دی دی به سیلو کې دی به دغه ته دن نه نوځي چې کله دی دن دغل ته دن نه نه وته نو بیا به سکه چې کم په دې کې دن زمو سر دا ډی ان ا او ار ان ا دی نو دی به په دې ډی ان ا ار ان ا کې بس کې دی به ال ته پروتین دی دی به دغه پروتین په خپل دغه کې واخلي یعنی مطلب خپل دغه کې به لاس ته به راوړي نو دغه پروتین به سکه بیا دی به د خپل ځان د پاره استعمالول شروع کیندي به شول کې دا غنه بعد به چې دی دا پروتین وره دی به پروډکشن شروع کی نو چې کله دې پروډکشن شروع کی نه دې خبري مطلب دا لري چې دې کله دې سیل ته دن نه ننوتو یا نه دن نوته لاړو کم دا هوست دا سیل سی دې کم چې دا نیوکلیک اسیډ دې پاره کې دن زمو سره کروموسوم دې نه پرې شک سټرکچر کې ښکار دا کروموسوم دې دې کروموسوم سره میلاو شي چې کله دې کروموسوم سره میلاو شي دې خپل یو پروسس شروع کی چې کله دې خپل یو پروسس شروع کړي تر ریپلیکیشن سٹارټ کی او الډ دې خپل ریپلیکیشن نشي کولای کنه خو دې الډ دا سیل دې راغته نه نوتو د هوست دې سیل ته نو پای کې خو ریپلیکیشن کیږي دې هغه ریپلیکیشن شروع کې کوم دا ډی ان ا ار ان ا چې دا کی کې دې شلو کې دا وایرس د دې په خپل کنټرول کې دا وایرس واخل چې کله دې وایرس په خپل کنټرول کې واخل دا غنه پروتین دغه کې دغه ډی ان ا ار ان ا چې کوم دې د خپل یو پروتین سنتیسس دې ځان له شروع کې دا وایرس او دغه خپل کم دا سیل شي د نارمل سیل دا پروتین دې په خپل ډی ان ا ار ان ا کې دا کول شروع کې بیا کم دا وایرس دې د سیلو کې د خپل د وایرس خپل کم کنټینټس دي کنه دې دغه سیل سره اٹیچمنت وکړي چې کله دې سره اٹیچمنت دی وکړي نو دا کم وایرس دې دې په دغه ډی ان ا او ار ان ا باندې چې دې سیلو کې خپل کنټرول حاصل کی چې کله خپل کنټرول حاصل کړي دلته چې لکه پروډکشن زمو سره شروع کړي چې کله پروډکشن شروع کړي درسه پروډکشن شروع کړي کم دا وایرل چې دی د خپل یو سب یونټ چې دی هغه پروډکشن شروع کړي چې کله دی د هغه پروډکشن شروع کړي نو بیا دې چې لکه پر اے فور نمبر کی چکر دے دغه ریپلیکیشن سٹارٹ کو پائپ کی گور دے چکر پروڈکشن سٹارٹ کی نو پدی ایک بسے کی اسمبلیز بدے جوڑ کی چکر دا اسمبلیز جوڑ کول نو آل تب زمو سر سیل ریلیز سیل با ریلیزنگ سٹارٹ کی چکر زمو سر سیل ریلیزنگ سٹارٹ شو نو تاس بو اشی چ بدا غزی کی زمو سر سری یعنی کم انفیکشن وائرل سیل سی دی اغه زمو سر سشول یعنی مطلب ڈیولپ شول چکر اغه زمو سر ڈیولپ شول نو دا غی پا دا کی زمو سر سی چل شو دا ریلیز اپ وایرونز را سر شون چکر زمو سر دا وایرونز ریلیزنگ وشونو آلته کې زمو سره چلو شو دا انفیکشن چې دی دا دتا کا شو نو وس چې کم دی په دې بیسس باندې چې دی مونږ سره کو د دې ډرګز اغه دغه چې کم دی پروسس چې کم کوي پاغه باندې کو دا سټپس دی دا بیسس دی چې دا یاد ساتي ولې چې مونږ کم دا ډرګز ورکو نو دا به مونږ په دې سټپس کې ورکو یعنی مطلب یو دغه دی په دې وایرس لایف سایکل ته ګوري یو وایرس دی چې اغه زمو سره سره یعنی مطلب اغه راغ زمو سره اٹیچمنت وکو چې کله دی اٹیچمنت وکو دا وایرس چې کم دی د سیل سره چې کله دی د سیل سره اٹیچمنت
نو پتہ قضیه کی چکل مونږ ډرګز ورکو نو دې بسا کې دا اٹیچمنٹ بدې سه کې دې به ختم کی یا کې ان کیس پرچ کې دا اٹیچمنٹ چې دې کړه دې او زمو سره چې دا دغه دې دا دویم سٹیپ شروع کیږي انکوټینګ ان مطلب دې خپل انکوټینګ شروع کوي نو بیا مونږ په دغه سیکنډ سٹیپ کې څه کو دا انکوټینګ د پار به ډرګز ورکو چې دا انکوټینګ چې دې سٹاپ شو پر در نور دا ونه کی او کین کیس پرچ کې زمو سره انکوټینګ هم شوي دې ان مطلب هغه څه چې هغه نیوکلیس ته سل میمبرین ته انټر شوی نو بیا به موږ سکو بیا به موږ د هغې خلاف ډرګز ورکو چې دا زموږ سره د نیوکلیس سل میمبرین نه نور پردر لاړ نه شي اخوا د نور زینو کې انټریز ونه کی او کین کیس پرچ کې دا په دغه ځای کې هم په دغه سټیپ کې هم دې انټری کړي نو بیا به موږ سکو بیا به دا ډرګز چې دی به موږ د هغې د کنټرول کې دپاره به موږ بیا ډرګز ورکو چې کوم دا پروټین چې دی هغه ځای ته ځان رارسوري او دا کوم وایرس چې دی د نارمل سیل دا پروټین په خپل دغه کې استعمالوي نو بیا به موږ د هغې دپاره ډرګ ورکو چې دغه پروټین چې دی وایرس ته دغه نه شي او دغه پروسس سټاپ شي چې کړه دغه پروسس سټاپ شي هلته به زموږ سره ډی این ای آر این ای نه جوړیږي چې کله د ډی این ای آر این ای سنتسز نه کیږي نو پر در به نور دغه زموږ سره نه کیږي او که پرز کی په دغه ځکه پروټین هم دغه شي ډی این ای آر این ای سنتسز هم شوی بیا به زموږ سره څه کیږي کم دا وایرل سب یونټ شي هغه به ریلیز کیږي نو چې کله هغه زموږ سره ریلیز کیږي هغه پیدا کیږي نو بیا به موږ په دغه ځکه ډرګز ورکو چې هغه پیدا نشي او که پرز کی هغه پیدا شو زموږ سره نو بیا به موږ څه کوو بیا د هغه نه بعد به سب زموږ سره سب یونټ نه بعد به زموږ سره اسمبلیز شي هغه به دا وایرس دې بخپل جوړی نو بیا به موږ هغه ډرګز ورکو چې دا کم اسمبلیز دي چې دا زموږ سره سټاپ کی چې کله دا زموږ سره سټاپ کی نو زموږ سره بس کیږي پر تر نور پروسس بنګي او کې ان کیس پرس کې هغه اسمبلیز هم جوړ شول نو زموږ سره بس کیږي وایرون چې کم دی هغه بر ریلیز کیږي نو بیا موږ هغه ډرګز ورکو چې دا وایرون چې کم پروسس کیږي چې موږ هغه ډرګز ورکو چې هغه کم پروسس کم هغه طریقه کار چې کیږي چې هغه زموږ سره سشي یعنی مطلب هغه سټاپ کی دا خو هغه طریقه کارو وس دی وایرس لایف سایکل ته ګوره ګوره یو دا خبره هم د کنه لکه فار ایگزامپل دا وایرس ته چې دی زمون سره راغې سید دی یو خپل هغه انولپ چې کم دی انولپ دی ته چې دی وایرس نه یو کور چړاو شي دی پروټیکشن کوي چې کړه دی انولپ دغه کو دی راغې دی سیل ته د سیل سره فیوژن شو مطلب فیوژ شو سره چې کړه دی فیوژ شو دغه ته زمون سره سره یعنی ریسپټرز دی د سیل د هغه سیل سره ریسپټر سره دی اټیچمنت وکو چې کړه دی راغې سره اټیچمنت وکو نو په دغه ځکه زمون سره کم انډوسایټوسیس چې کوم دی پر سیل کې دن نه دی هغه ته لاړ شي نو هلته زموږ سره شل شي انډوسومز جوړ کی چې کله انډوسومز جوړ شي زموږ سره هلته شل شو انکوډینګ شروع شي نو چې کله انکوډینګ شروع شي دې سکه چې کله دغه ډرګز وته موږ ورکو دې سکه دې انکوډینګ جوړېدو ته نه پریدي نو پرس کې که نارمل دی پرس کې هلته انکوډینګ وشو یعنی مطلب انډوسوم سیلیا غ جوړ شول تو نو دا بس کی دا زمو سر دن لاړ شي دی سیلز تا چې کړه دی دن زمو سر سیل تلاړو دی بل تن کوټینګ شروع کی چې کل دی الته ان کوټینګ شروع کی نو چې سم زمو سر کم پروسس کیږي هغه بس کی دی به کمپلیټ کی په اخر کې چې کړه دی زمو سر هغه کمپلیټ کی په اخر کې دی به زمو سر سکی ریلیز به سٹارټ کی دا کم وایرون چې کل دا غیر ریلیزینګ سٹارټ کی نو بیا به موږ سکو چې کوم دا ډرګز چې موږ دلته ورکو نو دا بیا موږ سکو دا به موږ بیا هغه هغه ډرګز ورکو چې کوم ډرګز چې دی انکوټینګ دی دا خبر انکوټینګ د پاره ورکو چې دی انکوټینګ نه چې انکوټینګ شوی نو بیا به اسمبلیز کیږي د اسمبلیز د پروسس سٹاپ کیږي د پاره ډرګ ورکو که زموږ سره ټرانسلیشن ترانسکرپشن کیږي نو بیا به هغه د پاره کم پیکینګ چې دا هغه د پاره ودرې دوه پاره موږ کو یا د سیسم سره چې باز نیم پدې کې یو د سیم کیږي چې کوم پروسس چې دی باز نیم پروسس چې دا غزم سره ملټیپلیکیشن کیږي نو بیا موږ سکو هغه ډرګز ورکو چې هغه ملټیپلیکیشن چې دی هغه ټارګټ کی پسل کې دنه دی وایرس او هغه دغه چې کوم دی هغه بلاک کینو چې کله هغه زمو سره بلاک کینو کوم دا لایف سایکل چې کوم دی کوم چې دا وایرل لایف سایکل دی دا زمو سره یې ختم شي مطلب د باډی نه چې دی هغه زمو سره شي ایریډیکیټ شي را سره یعنی مطلب هغه دی نو ختم کوو دا سټرکچر دی دا چې موږ دا کوم خبرو کې چې وایرس راغی هغه انولپ دا کو بیا پاره کې نیوکلیک اسید دی هغه فیوژن وکړو د سل سره بیا دا هغه خپل ریسپټر دی پاره کې بونډینګ وکړو بیا دا انډوسایټوسیس جوړ کو چې انډوسایټوسیس جوړ کو بیا دا هغه سرشل کو سل میمبرین کې دنه نه پاره کې دنه لاړو چې هغه دنه لاړو انډوسومز جوړ کو چې انډوسومز جوړ کو تلته انکوټینګ وکړو چې تلته انکوټینګ وکړو ان پیکینګ شو چې کله ان پیکینګ شو نو وایرل نیوکلیک اسید چې دا هغه ترانسکرپشن ترانسلوکیشن شروع کو چې هغه شروع کو زمو سره تلته چلو شو ریپلیکیشن سٹارٹ شو په نیوکلیس کې چې ریپلیکیشن سٹارٹ شو د ٹرانسکرپشن نه بعد زمو سره پیکینګ پیکیجینګ وشو چې کله پیکیجینګ وشو زمو سره نالته وایرل کم چې ډی این ای آر این ای دا غي ډیولپمنت وشو چې هغه ډیولپمنت وشو نو کوم رایبوسوم چې په هغه کوم ٹرانسلوکیشن شو نو هغه زمو سره سچل کو اسمبلیز جوړ کول چې اسمبلیز زمو سره جوړ فل نو ریلیز د چاو شو زمو سره کم زمو سره چې وایرل لایف سایکل دی هغه زمو سره شي دا هغه هغه وایرون چې کم دی دا هغه زمو سره ریلیزینګ وشو هغه وایرس چې کم دی هغه ریلیز شو هغه انفیکټډ سیل چې دا هغه بهر تر وتل نو سر ډرګز چې هغه بیا پدې کور کو نه غره دی هغه دغه چې دې زموږ سره سکه یعنی ختمه یې
اوس وائرل انفیکشن چې کوم دی کده دی په باره کې مو خبرو کوم دی چې مطلب دی کمپیټنت دی په امیون سیستم باندې که فار ایگزامپل مونږ وګورو که یو کس دی چې داغه امیون سیستم چې دی هغه زموږ سره ډیر زیات سترانګ دی نو کوم دا وائرل انفیکشن چې کوم دی دا به صحیح یعنی مطلب د دې خلاف به د ده ریسپانس به صحیح یعنی مطلب بیسټ ریسپانس به وي که دا وائرل انفیکشن دته وم شي خو د امیونټي سیستم چې دی هغه سترانګ دی نو دا وائرل انفیکشن چې دته کم وشي نو دی به ډیر زیات نه خرابوي او دویم دا که مونږ وګورو یعنی مطلب کوم د فنکشن چې مونږ وګورو د امیون سیستم ده دا د بهترین دی د مطلب ګډ دی نو د دې چې کوم دا وائرل انفیکشن وته شو دی چې کوم د ریپلیکیشن کوي د دې په نسبت باندې د دې کوم الیمینیشن یا کوم افیکټیونس چې کوم دی که پرس کې مونږ ډرګز ورکو کنه نو دا به صحیح دا به سترانګ وي ځکه به سترانګ وي چې د یو پیشنټ چې داغه امیون سیستم زموږ سره کمزور دی صحیح ده نو دا به سکه دی باغه متاثره کوي یعنی مطلب کم هغه پیشنټ چې کم ته زموږ سره سری یعنی کم کینسر والا پیشنټ چې دی یا چې ته لیکیومیا ده یا چې چاته لیمپوما ده خاص کر کې لیکیومیا دی توي مطلب کم ډبلیو بی سی چې دی وایټ بلډ سیلز هغه زموږ سره سری یعنی مطلب هغه د امیون سیستم د پاره ریسپانسیبل دی مطلب دی سو کې داغه سره پروټیکشن او دغه کې د انټیجنز خلاف خو هغه زموږ سره ویک فل نو دی به سکه دی ته پرون شو نو چې دا چا امیونټی سیستم کو نو هغه ته بسې د انټی وایرل انفیکشن چې دی بہت ډیر زیات چې دی دا کیږي بہت ډیر زیات پرونی یا لیمپوما چې کوم دی لیمفاتیک سیستم کې چې کوم زموږ سره د غراشي یا کوم څوک چې ترانسپلانټ وکي کنه س ارګن وغیرہ یا کوم بلډ ارګنز چې کوم چې ترانسپلانټ وکي کنه یا کوم ارګن چې دی ترانسپلانټ کی یا کوم بروم میرو چې کوم دی هغه ترانسپلانټیشن وکي یا چې دا کوم ایمون دغه سیستم چې دی سپریس دی مطلب کمزور دی دا مختلف قسم ډرګز دی که پرس کې مونږ دا ډرګز ورکو په دغه کنډیشنز کې نو دا بس کی دا یا پرس کې او پیشنټ دی چې هغه ته ایډز دی او د هغه نو الډی د امیون سیستم سره هغه زمو سره کمزور دی نو په دې وجه باندې چې یا چاته اټو امیون ډیزیز دی نو دا ډرګ چې کلمون ورکونو په دې کې موږ څه کوي یعنی مطلب احتیاط به کوو ځکه چې دا د دې لپاره چې دې په دې باندې الډی د امیون سیستم ویک دی او د هغه د لپاره موږ چې کم دا ډرګ ورکونو هغه نور هم د امیون سیستم چې هغه سیل سیل هغه زمو سره کې دا کوي کنه نو دا کې به موږ ډیر زیات احتیاط کوو او کین کیس پرس کې او پیشنټ چې دا امیون سیستم زمو سره سترانګ دی یعنی مطلب خره برابر دینو که پرس کې دا ډرګز بیا مونږ ورکو نو دا ډرګز به د اغه امیون سیستم سره میلاو شي او یو پرو ډرګز غونټ اکټیویټي به شروع کی پرو ډرګز اکټیویټي دی ته چې مطلب یو ډرګز مونږ ورکو نو اغه زمونږ سره سي د هغه غیفیکی سي چې کم دا هغه کم پوتنسي چې دا هغه مطلب خو کین پس ټایم چې دا ډرګز مونږ کم ورکو پرو ډرګ دی ته چې اغه ان اکټیو فارم کې هوځي کړ دې څنګه بلډ سټریم تلل شي دې په اکټیو فارم کې شي دا پرو ډرګز وای نو دا شان چې دا امیون سیستم سترونګ یو مونږ ول ډرګز ورکو نو دا هغه ډرګ سره بس کې یو خو امیون سیستم سترونګ دی دا هغه ډبلیو بی سی دی هغه اکټیو دی دا انټیجنز خلاف خکار کوي اوسو سره مونږ شي دا ډرګز ورکو ناغه میلاو شي په شراکت باندې مطلب څنګه چې خلک وي په اتفاق کې برکت دینو په اتفاق سره دا هو کې هغه کم وایرس سیل سی کم دی هغه زمو سره کې اریډیکیټ کی یعنی مطلب داغه چې کم ریپلیکیشن داغه کیږي یا چې داغه کم انکوټینګ کیږي یا چې کم داغه ډی ان ای ار ان ای سنتس لپاره پروتین جوړه هغه دې سره کې هغه زینو کې هغه ټول پروسس دی هغه سٹاپ کی او داغه وایرون چې کم دی هغه سره کې زمو سره اریډیکیټ کی یعنی مطلب داغه کی بهر ته یو باسي.